ریحانه چې د کراچۍ ادهی مرکز کې ژوند کوي خپل مور او پلار نه پیژني. د دې بنسټ یادښتونه ښیي چې هغه له زیږیدلو سمدلاسه وروسته دې مرکز ته راوړل شوې وه. کلونه وروسته هغه اوس په همدې بنسټ کې د ځان په شان د ماشومانو ساتنه کوي. زه خپل پلار او مور نه پیژنم. ما ته پلار او مور د دې ځای خلک دي. دې خلکو زه ستره کړې یم. ما ته یې ډېره مینه راکړه او زموږ څخه هیڅ یوه داسې احساس نه دی کړی چې څوک نه لرو. ایرهی بنسټ دغو ماشومانو ته خواړه، تعلیم او یو داسې ځای چمتو کوي چې دوی کور ګڼلی شي. دا یوه غیر انتفاعي خیریه موسسه ده چې د خلکو په مرسته تمبلیږي او د پاکستان په سطحه 13 یتیمخانې لري او له زرهاو هلکانو او نجونو سربیره د لویانو او رواني معیوبینو سره مرستې کوي. خو د دې سازمان وروستی راپور روښانه کوي چې د دوی د دفتر په دروازو کې ایښودل شوي ماشومانو څخه 90% نجونې دي. د دې موسسې رئیس فیصل ادهی په دې باور دی چې د دې کار اصل علت د بد فرهنګ د شتون له امله د نجونو راوړل ننګ ګڼل کیږي. د نجونو د ودونو ولور ته اکثرا د یوه بار په سترګه کتل کیږي. نو مور او پلار فکر کوي چې نه یوازې دا چې نجونې عاید نه راوړي، د کورنۍ نارینه باید لا ډېر زحمت وباسي تر څو د دوی د واده لپاره اضافي پیسې وګټي. پاکستان یوازنی هیواد نه دی چې په کې ماشومانو په ځانګړي ډول وړو نجونو ته علاقه مندي کمه ده. د پروفیسر نبیل زبیری په وینا د دې ستونزې د حل لاره د جنسیت مساواتو ته هڅه او د کار په لحاظ د میرمنو د توانمندۍ لوړول دي. جو معاشره زرعی روزګار او زرعی کله چې ټولنه د کرنې او صنعتي حالت څخه ډیجیټال اثر ته اوړي، نو فکری وړتیا له فزیکی وړتیا څخه خورا مهمه ګڼل کیږي. تاسو اوس لیدلی شئ هغه ټولنې چې ډیجیټال اثر یې منلی، د جندر توازن پکې خورا ښه شوی دی. بہت حد تک بهتر ہو گیا ہے. د ښځو د حقونو فعاله او د عورت د مؤسسې رئیس مهناز رحمان وی د دې لپاره چې په پاکستان کې د ښځو په وضعیت کې بدلون راشي، حکومت باید د ښځو او نجونو لومړنۍ اړتیاوې پوره کړي. تعلیم، اقتصادي ترقی، حکومت باید ښځو ته وړیا تعلیم، اقتصادي وده او صحي اسانتیاوې برابر کړي. دا مهمه ده چې ښځې په هر څه پوه کړل شي. په داسې حال کې چې ادهی موسسې د ډېرو ماشومانو لپاره امید ورکوي، ملګري ملتونه وایي په پاکستان کې تقریبا 4.2 میلیونه یتیمان شته. د ډېری نورو خیریه موسسو او د حکومت د مرستې سره سره د دې ماشومانو لپاره د اوسېدو کافي ځای نشته. ګالیا رنا نورستانی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.